دل چې د وده دی خو ستا درد ورسره نشته دا که څومره په سنګل چې د وده دی خو ستا درد ورسره نشته دا که څومره بدنصیب دی دا که څومره بختور دی جد مې څه دی خو بس دا چې سراسر سفر دی چرته پاتې رانه زړه دی چرته پاتې مې ځګر دی روخان صاحب دلته کېده غلی کېنئ او چل ول به نه کوئ زه ستا شعر ته ځکه غوږ نه ږدم روخان صاحب راونې ګران دی ستا شعر ته غوږ نه ږدم اوس قسم دی زما ټول شعرونه ګډوډ کړه او دا شته عظیم هم در سره ناست دی ته عقل نه ښایي ټوله ورځ عقل درته دی ښایي هلکه ما ته عقل ښایه که نه زه ورته ټوله ورځ قارېږم ټوله ورځ ورته قارېږم خو بس نه پوهېږي نه ټوله ورځ ورته قارېږم بیګانې سبق دې یاد کړلی خال وها خال ولې مونږ یو ګیم وبایلو یو تاسو وګاټو یو مونږ وګاټو اوس فاینل له راځو نو که نه روخان لالا نه ما درته لا ولویل چې په یو میچ باندې خال دی یاره دا شی زه نه منم پرېږده نه اوس راشه بل وګاټه نو یو بل وګاټه نالو یو بل وګاټه بیا به خالي دا چېرته ګپ دی کم یو یار ګمنام وایي زما خال نه دی خوښ بیا روح الله وایي زما خال نه دی ورېږه زما ملګرو ته اوس ګلب ولګو دا چا ولګوه لکه دا ګلب منصور صاحب په سنګل چې دی وده دی خو ستا درد یاره نوم مې نه اخلم خو یوه خبره ده کومه چا لیکلي که نه غوږ کېده وایي منصور لالا که خال کېښودو که نه وای د وږمې په پاسپورټ باندې سعودي عرب ته تللی شي قسم دی بس زموږ ملګري هم چېرته د ټول داسې راټول شي چې توبې وباسه اوس شعر خو نه شي ویلی ګوره شعر داسې دا دله درکړي که نه چې سړی چې خدای کلمې موشو کې نه وي د الله ستا سره به زه ګورم خبره کړله که نه او که د عظیم خال کې دي نو څنګه به یې لکه زه به بیا له چا اسمان له چا په دغه باندې تللی شم لکه د ملګري دا شعر وایي چې بیا راته ووایي چې په سنګل چې د وده دی خو ستا درد ورسره نشته په سنګل چې د وده دی خو ستا درد ورسره نشته دا کس څومره بدنصیب دی دا کس څومره بختور دی او تا ویل چې لیونیه زه چې کور ته ظلم دیږو ما ته بیا ډېره یادېږي بیا باران شو مازدیګر دی ژوند مې څه دی خو بس دا چې سرافسر سفر دی چرته پاتې رانه زړه دی چرته پاتې مې ځیګر دی او د آخري شعر واوره چې ستا په ژوند کې فراغلو پس خلکو کې خوشمار شو ستا په ژوند کې فراغلو پس خلکو کې خوشمار شو ما ته بیا ډېره یادېږي بیا باران شو مازدیګر دی نه ستا مړه د مایک سلام کوي هغه ګلونه دې سړي خو نن څه په ګډ وډو شروع کړل اسما څه چل کړل دې سړي خو نن څه په ګډ وډو شروع کړل نه روخان صاحب هغه چې وایي دا په هغه نوي دا په دې روخان صاحب چې وایي دا په یورو خلکو کې دی که نه دغه شعر داسې وایي چې په سنګل دغه ستا په ژوند کې په راغلو پس خلکو کې خوشمار شو منصور دا مزاج ګڼي چې د زړه نه دی بهر دی یو زر احسان زبردست یو الله ته احترام لري موږ مسؤل الله ته احترام لرو ډبل کې ملګرو ډبل کې لیډ ورکوي یو بایللې دی ښه دا ټولو ته ویلکم دی هرکلی زمانه سړي وتخل فاینل ګیم یا خدایا رئیسو خبرې کوه دنیا واړه خواږه پکې موجود دی د منصور صاحب څهره دی ټولو ته ویلکم دی خال و نه د ګلچات په پاسپورټ امریکې ته هم تللی شي بالکل دا خبره چې ګل پاڼه به ویني مړه دا اسما شعر دی نه وایم نو دا زموږ خبره ضروري نه وه په منځ کې خبر تاسو یاره یو بل د غوږ نه ږدئ تاسو هم څه مې په دې نه لګي هغې ویل زه شعر وایم ته وایې عظیم کاکا وعظیم کاکا غریب ته لږ وګوره لږ احترام کوئ د یو بل ته لږ احترام لرئ ښه نویدالله سراج الدین نه اوري که نه مایک یې میوټ دی زه بس دې ته مه وایه ما ته ووایه اسما مه کوئ دا خبرې وحیده قربان
وای کنه شابه شعر وای تا نه مننه نه نه ویم څنګه په ما چې داس کړه ما به دغه بدل نه غستو زر محمد وعلیکم السلام مړه خیر دی یو بل ته احترام لرئ زه خیر دی زه اے روخان سے درته وی ارشاد کتر جی نه روخان سي به ماته دلته راشو ماته به وایي چې ارشاد روحان لالا هغه ووایه که نه چا زه نه روخان یم سے خو ګوره که ماته په اسمان کې هم وي چې ارشاد زه به دلته نه شعر ویم منصور لالا روحان لالا ته ووایه چې هغه ته ووایي چې زه چې نه یم هغه څنګه وایي روخان لاله پرون زه ناوې و عظیم لالا داسې خوند یې کړی و نه داسې نه ودې لیکي مړه نن هم ناویشه که دې د امیر شو ګټو ایسته ناویشه پرون ما افغاني ډریس اچولی مکمل داسې خوند یې کړی مړه نن ایسته ناویشه مړه ګلدانا Oh shit ya. Oh my god. پروګرام دی خالونه مشره موږ ته ټپیو کوم څه ټپونه وره ټپې خو زه په خپله کولی شم ټپو باندې څه کوم روخان سے وای ګلدانې ته چې ګلال کاریګر ګلدانه خو روحان لالا چې زه نه یم څومره ښکلی وم زه بس ته ټیک شو په میزان له خالي ښودوې واو دقه یا خدای ما ژوندی کې ماشاءالله اوس مې وځه له خالي ښودوې یاره ملګرو زیاته یې وکړو ښه زما خو وخت دی څه شی وشو اواز باندې سر مې خدای پاک دې ښه مشره د بټې بوله ډېره مننه په لاکو یې ورواړو زمون په میانس کې انصاف وشو مینا دا ډبه واور اسما د منصور شنه خالونه خوښ دي او خوښ دي نو زه د نکریزو ونه کور کې نالومه اخیر به خاورې شي بدله وه که د پولادو قلتاو د ځانه کړمه اخیر به ځي پاتې به نشي او نشي ماته ګړی په ګړی مه وایه چې زما او نشته د زړه مجال مې نشته وه چې په جانان پسې په زوره وجاړمه زما په مرګ جاړي جاړي او زه خو پردي وطن ته تا لېږلی ومه در پسې
سمره مالک می وکت پوسنا یا شنوګي مړی کجول دی در پسې مره مالک می وکت پوسنا یا شنوګي مړی کجول دی و شنوګي مړی کجول دی اے دومره مینل جانا نستا په بیلتا نه جړلی والله که دومره چرته ما په ژوند نه جړلی دغه زلمی د کلي څوکو چې په مرګ باندې نن هرې پیغلې چمپه هر کال جړدي د پردي کور د پیغورونو وسې نه لرلو ویلې ونې ټوله روجه په تناره جړلي د پردي کور د پیغورونو وسې نه لرلو ویلې ونې ټوله روجه په تناره جړلي چې زما ګریوان ته ونکاته ما زړګی صبر کوما ښه په حوصله جړلي ستا نه بغیر بغم وم خو یاره خو دومره نه وم ما ستا په یاد هره ګړۍ هره لمحه جړلي تنی بیخی زما د مینې سوال ټکې نه ښودو ما ورته ډېر یا سره نن په دروازه جړم ګیم لا مه لګوئ خال په فاینل خال نه دی په میچ دی کازما کولی ګاټو چې په یو ځل بیا وران کې په میچ نه دی کنه ګوره مشرف په لغه دی کنه ګوره وکړه غلی کېنه لکه ته غلی کېنه ستا پکې څه کار دی د هغې خپله خوښه د هغې ویو ته په میچ نه دی چې دا ننګي به ننګو ته به کله ګوره په دغه ځګي به د 3 خالونه زیات نه وی ګوره ښه او بیا به کته راکوځي ګوره سرورو